بقى خير علي. ايوه سنجي خير. شرطة تالي وي سابا مطولة سابا مرولة كم زجينا ما فاتين فاتين مرولة دكتور خراب نديش با نيو سابا نن سابا نكي كورت ويسو جمون من تخاري جدا سد مور در تم قاري جي چلام سراولا سابا كي جينا داولي بچو اتلين نکار روزگار سوک نشته؟ نه نماز دوری؟ نه سوک اسان پاش کور کی جوان کویز بیا؟ کور کی پینزا پینزا کسان نید؟ سو رونا خواهند بیا؟ دو رونا دریخ نید او بلارو؟ لا نمو تلو اللہ و لسن تیو مرزید لجاله پیا وقتیو یا حوز دی آجو مونگ خاتی کیا سر کور کې ایز بیا نور د څه څه تکلیف یو ټیم چې موږ بل څه موږ کار نه یو ټیم ډوډۍ نه بل ټیم ډوډۍ وار نه د کور مشره بچایې نه ها بزان مشره بل یو خور د مشره بل ده سکول وی سکول مې بیا دا پلا او پاتې بیا خلاص شو کول نه پاتې شو ته دا پیسې دی لګره کمال ایز بیا کینه دا به دا لګه کړه دلته کینه ایز بیا دا کېدو دلته کینه کینه زویا کینه زما په خیال چې ما په ایزار بدل د کور دې راخته شری وکي د دې نه یو مشر مې خور را نه بلده یو دا کا کا دا بیا دا د لوی ورور ستې زویا نشته و دا ورور دېشته نشته ځان دې خور په څه دې وچاړه ځان په سبا نه تیریږي زویا ځان په د اختر کې مغه خړلې وې ځا نه مونږ چا نه وړه یو ظلم بخکړې و چرته نه هغه د اختر کې چا د قربانې غو قدر نه کړ هغه مونږ اوس چې دا خبر و ذهن من چې لوی اختر تیر شو قربانې نه شو خو ځای ده څومره دغه تاسو ته په نظر راځي او ښکاری دي کنه دلته کورونه نشته یو کور به قربانی دی نه د کړي وب خوري د کم زینه زه چې ورته یو کور ته لګرازه شابه شابه دا بس سر زړه واخلمه رازه کای دا کور دی زما خو یو کم ده ها زما خو کور اخو کم یو دی اخو دین اخو یو کم ورغی و مز دې گاوند ته نشته کته دا دین بل کار غن پات مونږ ته خشن پات چې پدې یری فسر زما واړه پات شه بالکل دسی تزړه مې سره شه دی وړو ته ګورم نه زمړه مې زما خاون جون دی مې ټیم ټوډې مم یو ټیم نو جوا اے بے او بے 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 دام نشکوري خبري نو دا چاړي ها چاړي دام چاړي دا